ده السكاك نود ده زمايو اما زويبي وجنيبة عندي ماينو كنا ما جنيبة وسر خبري نكا ولنروز انا ممكن راتلل نزما مور تبي ويما ما خزي ويما تيو ده انا تاويزو كتش ده جني سر زما مينا ده جني ما سر اوغا جيجي نو عربي چه زبا چه اتا زم چه زبا چه اتا وايم چه تاويزو كنا نو مور مي ور تبيل نو يو سو زلي ده خبري اوكر لدنانا منانا سو رزي ده خبري اوكو بلا ورس شراري بيه ده خبري اوكو نو ما مور تبي مال مور تغلي شا مال دي سر زي اوكار كاوما چه ده سنگلارو نو اغا يو جيني خوخا وادا اوس كم سي كم پينزا مياشتي وشوي دلتا دلتا كيو سيد ده كنا بهرنه ده پا غير على تاويز كده ونو تاويز مي چكلا كي خود كرت سر ده كنا دلتا ها بس سبا دوهم اورز بلدیا راغلا وزم پس پنا وای سلام وای وعليكم السلام وعليكم السلام زما سلام مرتبا اي سيري کلی دي وي الله دي ارمان پورا کا فاطمه وي امين امين فاطمه ډيره مننه خوشاله وباد اوس دي خلق پار مانو نا پزړ مرشوي دي نو دا څنګه د چانه پر کی ته زله بیا وای مال ارمانو نا د چانه پر کیږي پورا کیږي څنګه نه دا چې زر دا چې زبردست ارمانو نا پورا شي مړه چې د الله خو خی که خیری نه مړه ارمانو نا د چانه پر کیږي او ګوره پالی پال می او ګوره هغه بل پسې خوند نه کوي ورته اوس به دې وی چې زه یم نه نسواري پال نه نسوار خو خوند نه زه مالکان پال می وګوره نن دا نن څه قطر ته تلی او نالته کې زما ملګری قطر ته راغی یو قصه مې وکړه د سید ویلی شاه په لایف کې که نه سنګین آوې که نه سنګین راته وویل چې انشاءالله بس قسمت دې بالکل سیخ دی رړی دی یو قصه مې یو ځای کې وکړه د سید ویلی شاه په لایف کې بیا راته هلکانو ایسته وی چې هله سپنا ماته هم تاوي نه نو تاسو خو ماته سید ولی شاه ویل تاسو خو پوره بېزتي کې وله ما ورته ویلي ما ویل که سید ولی شاه دی هم ما هغه سپنا او هغه بل ملګری یې نوم یې رانه شو هلکه اورېږه ګوګل کې چې کوم سیکورټي ګارډ نه رښتیا جلال خان خو ماته وایي چې سید ولی شاه نه سید ولی شاه خو حق خبره کوي ما کله کله ورته غوسه ورځي وي دا ته څه وایم په ایمان درته وایم ستا نوم یې په ما یې غیرې ډېره غټه بېزتي دی کوي مړه پرېږدي د چا پسې خبرې مه کوئ نه که نه یوه ورځ مې داسې کار وکړو چې نور احساس سره مې ټویټ وکړو د دې دپاره اوله او ما ورته وویم هغه د بلاک نه وباسه او په خدای یقین وکړه که نه زه بیا اوس چې تاسو تماش شو کولی شوی د هغې مسج وایي زه یې وباسم خدا ګډې وډې راته وایي قرآن مې دې وایي چا ویلې وای دا ګډې راته ګډې وډې وایي عزت خو مې خود نه کوي چې ګډې وډې راپسې وایي نو بیا مې بس یار هغه ته غوسه راغله سید ولی شاه ته ما دا اوس څنګه چل دی اوس لکه دلته یو هلک دی اوس فار اگزامپل سپنا جان لکه یو هلک دی او سپنا جان سره بې انتها مینه کوي نو هغه به څنګه بیا سپنا جان پسې غلطې پلتې رد بده وایي دا خو ناممکنه خبره ده که څنګه مړه چا پسې هم نه دي ویل په کار چې هغه هر یو کس یې فایده نه کوي بیا مې بللو خو دا خیر دی په کم دغه دا خو نه سیخ سوځېدلې نه کباب بالکل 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 تمبل پہ ہوا ہاں تمبل لاسٹ گیم دیا لکانو فل سپورٹ اوکے سما دا کنا لاسٹ گیم دیا لا فل ڈبل ٹیپ اوکے فل ڈبل یتا ستا تا ویزو نکو ایو گانا لا پسیرا ویل کا داست تے زڑے دے سابرے دل او کدی منی تا ویزو نکو ما ورمان دے ارمان دنیا فانی دا ہر چانا پاتے خل زوانی دا های های دا فاطمه مې راو راشي لا یو قسمه ته لیکلي هر حالک چې بي وفاي نو الله دې تبا کی زه خو ته د سينو وایم الله دې ورته هدايت وکي چې څوک به چا ځان خراب وي يا خدای خو دې تبا برباد کی چې څوک هم بي وفاي کی ګم زم چې الله دې ورته هدايت وکي چې چا ځان نه خراب وي سپنا ته به یوه ګانه ولګوم ګانه سپنا سره داسې خبرې خوند کوي
الکان زه د زړه نه ګوره ډېر صفام یم ګوره زما دوام لګي او زما خیریم لګي ګوره پام کوي. قسم دی چې زما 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 به دوه داسې لګي په سړي چې توبې وباسه. سم ای سم مړه څه وایه ما بهش که څنګه فاطمې ملک د پاکستان کې د کم ځای بس لاست گیم دی یلا اوکي زه پاکستان کې د پاکستاني ما د خیر د کې پی تاسو ته به خسته قصه کوم زه چې دا گیم وګټای ا کیسه دی له کوم ته خسته قصه کوم چې دا گیم وګټم علاقه چې دا نه وینې ګټیا ډیر بیکاره کیسه کوي نه خسته قصه کوم اول خو په ملک بړې وډنګ سو کوم او بیا به تاسو کوم بیا به تاسو قصه کوم ڈانس پہ 2000 دے قربان ڈانس پہ 2000 دے سید سے مننا قربان تھینک یو سو مچ نو لاسٹ گیم کی چکم دی سنگ وی غم دکاندار نے چس اخلی وی ڈسکاؤنٹ کا کنا ہاں نو لاسٹ گیم کی ڈسکاؤنٹ نہ کنا ڈسکاؤنٹ لاسٹ گیم کی پام دے کزارو کا کنا سے چلی الکا دامی سے اوگٹھے پہ دیوان یو پنشمنٹ دے ہاں لگ توان ور کون چ توان وشی الکانو مخ کی کئی کنا مخ کی کئی مننا مننا سید سید احمد سے مننا قربان زا خیر دے داسو په سوق براوزی چې پلاس فلوس میش بدن او غټ ان شاء الله او بیا بیا په پنشمنت کې تخته ونه ها پرونو تخته دلی کنا زا زا تخته والا نه ته تخته دلی وی شروع کو تا ویزونه شروع کو زو سپنا دلی کج زما د تاویز کیسې نه خبر دی دا چا دې تا وری کلو دا وی چې چا دې کړه او غلط یې کړه او زمانه نه نه دا چا دې ته دا کمنټ کو نه زما دا غلې تربور مې په قطر کې تنګیم څنګه نه دا لکه چې زما دا تعویز په قصه باندې خبر دی نه کنه دا وی چې چا دې کړه او کنه هغه زما یار او ملګری او زمانه مې په کې لیکلې او غلی شه دا څه قصه نه ده اغه بلګنګ کیسه تاسو به بلګنګ ته بوزي اوسې د تکوم چې دا د سکار نو دا زما یو امازوي په جنې باندې مې نو کنه نو جنې به اوسه خبرې نه کول نو روزانه مونږ راتلل نو زما مور ته وی وي ماما خزي وی ماته یو دانه تعویز وکړه چې د جنې سره زما مینه د جنې ما سره اورګيږي نو هغه چې زما چاته زم چې زما چاته وایم چې تعویز وکړه کنه نو مور مې ورته ویل نو یو څو ځلې دا خبرې وکړله نه نه مننه څو ورځې دا خبرې وکړو بله ورځ چې راغې بیا یې دا خبره وکړو نو ما مور ته ویل مال مور ته غلی شه مال دې سره زه یو کار کوم چې دا څنګه لاړو نو هغه تعویز مې ورته جوړ کړو پخپله هغه کاغذونه مې مور ته درې ځایه قین چې کړه تعویز مې مور ته جوړ کړو هغه کاغذونه کوم سوځي که نه ملایان چې در کوي که نه چې دا به سوځي او دا به خوري او دا به مټکې تړي درې واړه مې ورته تیار کړل چې دا راغې نو مور مې ورته ویې وي دا دې زه تلې وم وي دا تعویز یې دلته کړی دی وي دا به په سره کپړه وتړي مور مې ویو څه به وایم مال ورته اکثر خلک په سره کپړه باندې تړي دا خو مې کتلې وه که نه مال دا تعویز به په سره کپړه وتړي او دا کاغذونه به اوبو کې واچي او دا به ځان ته لوګي کې اوس مې پلار مې راباندې خاندي لاندې دا مې بل بابا دی نو پوه شوې نو چې کله دا هر څه وکړلو څو ورځې پس راغلو بیا زموږ کور ته چې راغلو نو مور مې ورته ویې وي څنګه چلې وي جنې تا سره خبرې کوي قسمونه یې کوي وي والله چې وي را سره خبرې کوي ما ویل والله مور دا تعویز خو مې کار وکړه د تعویز خو کار نه کوم ما د چا تعویز کړی و که نه ما د چا تعویز یوه جینې خوښه وه دا اوس کم سے کم پنځه میاشتې وشوې دلته کې یو سید دی که نه بهرنی دی په هغې راله تعویز کړی و نو تعویز مې چې کله کېښوده کټ سر ته که نه دلته سبا دویمه ورځ بلدیا راغله او کوم بلډینګ کې چې ځم هغه کوم بلډینګ کې چې ځم غونډې کینسل کړو ټول دې ودو دې ته راغلي نو بس دا انسان یقین پورې ده که نه هغې په یقین راغلو او هغه په کار وکړلو که نه نو بیا چې سموده پې تېر شو نو مونږ ترېنه پوښتنه کولو جرې خو سره غږېدو چې سموده تېر شو مونږ ترېنه پوښتنه کوي وي والله وي د یارې نه مې سره د کاغذونو خوړلي دي نو بیا ورته مونږ کاغذ خور ویل
خزمه هلا رجعنا ديگه مننه د یو سو زه کسان انتظار کوي زبل گیسټ اوپن کم صحیح ده اسنه هلا دي سبب تاسو مګا نه تعویزونه غواړي. ما دي خشه لا لا ما دي خشه اوكي الله پامر. خبر ارده کوم زه په ما دي خشه